د نړیوال بانک د ارزونو لمخې د 2013 کال پایلې ښیي چې د افغانستان اقتصادي پرمختګ کې په 2.6 سلنه لږ زیاتوالی راغلی. داسې حال کې چې 2014 کال کې بیا کچه دا کچه 2.2 سلنه وه. لا تر اوسه هم ناوړه امنیتي حالت د دغه هیواد پر اقتصاد سیوری غوړوي. د اقتصادي ودې وروالي او همدې ناوړه امنیتي حالت له مخکې د بېوزلۍ کچه هم نږدې 40 سلنې ته لوړه کړې او تازه ارزونې ښیي چې تیرو دو کلونو کې د بیکارۍ کچه هم 1 سلنه لوړه شوې او بیکاري په ځانګړي ډول د کمو مهارتونو او نالوستو ترمنځ خورا لوړه ده، چې بېوزلۍ ته لوېدو کې له نورو ډېر خطر سره پکې مخامخ وي. پاکستان کې بیا که څه هم د افغانستان پرتله وضعیت ښه دی، خو بلوچستان او خیبر پښتونخوا کې تر نورو ولایتونو بېوزلي ډېره ده. ساسغه کې نن پر دې خبرې کوو چې د ځوانانو د بېوزلۍ یا د بېروزګارۍ ستونزه څنګه حلېدای شي. دندې او کارونه نشته او که مسلکي وړتیاوې کمې دي. ستاسو سره به بېلابېلو لارو خبرې کوو، خو راځئ پیل کې یو څو نظرونه واورو چې له کابل راغلي. متاسفانه اوس ډېر شمېر ځوانان بېکار دي، ځکه چې هیڅ کاري زمینه نشته. د بېکاري د له منځه وړلو لپاره حکومت او خصوصي سکتور باید کاري زمینې او فرصتونه ایجاد کړي، او بل دولت باید خالي بستونو کې ډېر ژر ځوانان وګماري. دولت نه دا غواړو چې باید د ټولې ادارې شفافیت نظر کې ونیسي او نوي ځوانانو ته ډېر زیات چانس ورکړي، ځکه دوی وکولی شي ټولنې ته خدمت وکړي، ځکه چې دوی نوی فارغ شوي دي او ښه تجربه لري او په نوي معیارونو سره باندې ښه علمیت حاصل کړی دی. نو مننه. دوی خپل نظرونه سره شریکول، بېلابېلې خبرې کولې. له پښتونخوا منیر خان اورکزای د انټرنیټ له لارې سره ملګری شوی. منیر خان، تاسو په خپله راته ووایئ، هلته پېښور کې د پښتونخوا بېلابېلو برخو کې ځوانان چې خپل زده کړې کله بشپړوي دندې او کارونه موندلی شي؟ یاره، تاسو خو د ملګري د څنګه خبرو کړې ډېره خسته خبرې وکړه، خو مونږ ځوانانو ته دا پکار دي. زه خپل هم سټوډنټ یم، خو تی مونږ له صرف حکومت باندې ډیپینډ نه دی پکار. مونږ له خپل هم کار روزګار پکار دی، او مونږ له خپل هم پکار دی چې څنګه څه شروع کړو. نن سبا وزیر اعظم سکیم راوتې دی کې ډېر زیات کارونه دي، روزګارونه دي، نو مونږ له هم لږ پکار دی. خپل څه خوځو، هر څه په حکومت ډیپینډ کوي نه. مونږ له پکار دی انټرپرینور جوړ شو، مونږ له پکار دی نور څه جوړ شو، مونږ سره ډېر اپورچونیټیز خپل هم جوړېږي. جی ښه. نو تاسو څه وایئ چې خپل زده کوونکو او ځوانانو لپاره پکار دا ده چې انټرپرینور یا کاروباریان جوړ شي؟ څنګه دوی کولی شي مثلا په خپله یوه کار ته مخه کړي؟ تاسو داسې څه ویلی شئ، کومې برخې دي چې کولی شي ځوانان پکې کار وکړی شي؟ اوس دا پرایم منسټر دغه کې هنرمندانو پروګرام راوته دي. زه خپل پکې پی سي کې انټرنشپ کوم د شپږو میاشتو، نو داسې پروګرامونه اوس نورم راوتي دي. اوس ریسنټلی بیا راوته د جیمسټون باره کې، داسې ډېر زیات دي. د سکول والا وی هغه هر رنګي کولی شي، او د نی کول والی هغه سی باندې ګوري جي. او ځینې وختونه کې شکایت دا کیږي چې د ځوانانو ترمنځ مسلکي وړتیاوې او مهارتونه کمزوري وي، مثلا پروفیشنل وړتیاوې د دوی کمی وي. خیبر پښتونخوا د غرس پېښور کې تاسو ګورئ چې ځوانان ډیر داسې بیکاره ګرځي چې وړتیاوې لري؟ یاره، ځوانان بیکار شته دي، خو هغه ما اوس چې دا پروګرام راغلی دی، ما ډېرو ځوانانو ته وویل چې دلته اپلای وکړي. نو هغه ځوانان دي چې کوم یو بالکل ناستې دي په کور، هغې دوی چې مونږ له بهر څه په کور راځي، نو دا بکېږي. ما دا بالکل غلط خبره ده. په کور بالکل چل سنې راځي، تاسو بلاس په خوځوي الله بهر څه کېږي، په کور بالکل چل سنې راځي. بېروزګاري شته دی، خو مونږ لم پکار دي چې مونږ هم لږ لاس په خوځو. هر یو شی حکومت ته نه دی پېښودل پکار. ښه، ستاسو په باور چې ځوانان باید په خپله وخوځي او دوی په خپل لاس په کار شي؟ منیر خان اورکزای ولا پېښور سره خبرې کولې دلته لندن کې. میرمن پروین وفا پر ټلیفون سره ملګری شوې. میرمن وفا، دلته برېټانیا کې هم حکومتونه او چارواکي کوششونه کوي چې ځوانانو لپاره او دغه راز په تیر بیا چې بیکار وي دغه لپاره د کار زمينه برابره کړي. څومره د ځوانانو سره په دې برخه کې لاسنیوي کوي، دوی سره مرسته کوي؟ تر ټولو د مخه خپل سلام تاسو ته، نیکی لی تاسو د بي سي راډیو تلویزیون کارکونکو ته وړاندې کوم. مننه. ځوانانو خو دې ځکه نو زمينه مساعده شته، کارونه ډېر زیات دي. خو دلته دوه مشکل از چې داسې ډېر عمده بورمه ځوانانو ته. یو دا چې نور مملکتونه راغلي دي، مثلا هغه اسناد خپل نه لري چې دوی څوک نه ګماري په کار باندې. که چېرته کار هم کوي بېرته کار نه دی، اوبه ایستل کېږي که نه. او پخوا کې بل مثلا
ځوانان دی ژبه یاد نه لري، د ژبه وته هم نه لري. دا مهمه ده چې باید ځوانان مسلکی یو څه ژبه یاد وي دلته کارو کې، او په خارج کې مثلا په خپل نور هوادونو کې لکه په افغانستان کې نو دلته ځوانان باید کله چې د خپل تحصیل په دوران کې د عملی نظری تجربه حاصل کړي، او په خوا کې مثلا آلته ورته ورکشاپونه سیمینارونه کورسونه دایر شي تر څو دوی وکولی شي چې کنه کوم مسله چې دوی انتخاب کړی هغه خپل مسلک کې دوی موافق لاړ شي، او په خوا کې مثلا دوی ته باید درسي مواد زمینه برابره شي. څرنګه چې مثلا موږ چې ځوانان دی ټولنې د ملا تیر په شان دي، او په واقعیت سره کنه چې خو روزل شي خپل ټولنې ته به ښه خدمت وکړي او خو پرمختیا به وکړي په ټولنې کې به موافق وکړي. ډېره زیاته مننه. اساس په باور چې ځوانان او پیغلې د ټولنې د ملا د تیر په توګه بلل کی، دوی باید د ټولنې د پرمختګ لپاره کار وکړي. پروین وفا ودل تایلندن کې خپل نظر را سره شریکوه. شریکوه اساس خبرونه صدغ خبرونه کړه سره ملګری نن ته کې د ځوانانو د بیکاری په اړه خبرې کوو. نو اوس خبرونه کې لګدمه به تر رسنیو را سره اوسه. تاسو هغه پروانه ته بیا هم ستل بشئ. نن پکې پر دې خبرې کوو چې د ځوانانو د بیروزګاری ستونزه څنګه حل کېدای شي. دا اند یو کارونه د دوی ترمنځ نشته، دوی لپاره نشته، او که مسلکی ورتیاوي د دوی کمی دي. نو بیا به هم تاسو سره بلابل لارو خبرې کوو. یو ځل بیا راځي تاسو یو دوه نور نظرونه واخلو چې لا خوسته مور لګلی د دلته د کار زمینی برابر شي. ځوانان دلته ډیر بیکار دي. یو ځنۍ علت دا دی چې دلته فابریکې موږ نه لرو. هغه ځوانان چې اداراتو ته مراجعه کوي ډیر دوی با استعداد هم وي، دوی هلته واسطې نه لري. دلته د واسطې کارونه زیات شوي دي، او همدا ډول هغه ځوانان چې واسطې لري هغوی وړتیاوې دومره نه لري. ځوانانو د بیکارۍ لوی لامل دا ده چې دوی په مسلکي ډول نه دي روزل شوي، عملي زده کړې نه دي ورکړل شوي. یوازې په تیوري ډول په پوهنتونونو کې او په ښوونیزو مرکزونو کې په تیوري ډول دوی ته زده کړې ورکول کېږي. او یو بل لوی ستونزه دلته د تجارانو لخوا پانګونه اچونه ده چې دا د دې باعث شوی ده چې ځوانان د بیکاره شي، او دلته د فابریکو نشتون دی. همداشان ته دوی ته یو ښه کاري پلان نه دی په بلار اچول شوی. نو دغه لوی لامل دی چې ځوانان بیکاره پاتې. نو دا نظرونه له خوست راغلي وو. د وردګو له ولایته خاطره نورزی د ټلیفون پر کار سره ملګری شوی. مېرمن نورزی، تاسو کېدای شي دا نظرونه اورېدلې وي. ځینې وایي چې ځینې ځوانان واسطین لري چې دوی کارونه پیدا کړي، او ځینې نور به وایي چې د دوی ترمنځ کاري تجربه او یا هم مسلکي زده کړې کمی وي. ستاسو په باور څه مشکل او ستونزه ده چې ځوانان نشي کولای دندې عمومي؟ سلامونه او نیکې هیلې تاسو ټولو ته، او مننه ستاسو د خبرونې نه چې همیشه د ځوانانو غږ ملت ته او جهانیانو ته اوروي. نو ما واورېدل ټوله برنامه مې تعقیب کړله. اول موږ خپل ځوانانو ته لازمه ده چې په تلاش وکړو چې خپل د تعلیم او تحصیل سطح لوړ کړو. خصوصا ځوانان باید خپل مسلکي مهارتونه تطبیق کړي. حکومت هم لویه برخه لري په دې کې، باید ځوانانو لپاره د اشتغال زمینه برابره کړي. نه تنها دا هغه ځوانان چې مثلا تعلیم لري یا مسلکي وړتیاوي لري، بلکې د هغه ځوانانو لپاره چې هغوی تعلیم نه لري هم باید د کار زمينه مساعده کړي، لکه تولیدي فابریکې دي، تجارتي مسایل دي. د یعنی نړیوال بانک ویلي دي چې سګنای کال یا په تیر یو کال کې د ځوانانو ترمنځ افغانستان کې د بیکاری کچه 1% لوړه شوې ده. ستاسو په باور څه مشکل دی؟ امنیتي ستونزو یعنی ورهاخوا نور څه ستونزې دي چې د خلکو ترمنځ بیکاری کچه لوړه شوې؟ دا خو دقیقا ده، او بل خبره دا ده چې تر هغه څه مهمه حکومت باید له ځوانانو سره بې پرې سلوک وکړي. نو د واسطې او هغه زورمندان چې د حکومت په کرسۍ باندې دي خېټې څاچولي باید بېغې نه مخه ونیول سي، یا د بره اخیستلو انانه له منځه یوسي. خلک او یو ځوانان د خپل مسلکي وړتیاو استعدادونه او کار نتوانن په بنیاد باید وګمارل سي. د مسلکي وړتیاو او مهارتونو پر بنسټ باید خلکو ته او ځوانانو ته دندې ومومدل شي. ډېره مننه خاطره نورزی ولا وردګل سره خبرې کولې. پر بي بي سي پښتو فیسبوک مو هم د پښتنه در سره شریک کړي و. نو ستاسو یو څو نظرونه را اخلم چې موږ سره مشارک کړي. جهان شیر سیال لیکي چې دندې او مسلکي وړتیاو دواړه شته، خو دایوي هغه څه چې نشته قناعت دی.
او عبدالغفور حمیدی وای دند او کارونه شته خو د فساد لامل ډیر بیکار دی او په دینو سیمو کې امنیت خنه دی. روخان پښتون بیا وایي مهمه موضوع دا ده چې د دندو لپاره د کاري تجربه غوښتنه کوي، خو یو محصل چې نوې فارغي کاري تجربه لکومه کړي. او لاهور خان قادری هم وایي چې هم فرصتونه نشته او هم زموږ د تعلیم کچه د مارکیټ یا د بازار تقاضا نشي پوره کولای. له دوی ډېره مننه کوم چې پر فیسبوک یې سره خپل نظرونه شریک کړي وو. راځي بیا هم دلته ستاسې یو څو غږیز نظرونه واورو چې له کابل راغلي. د یو عمده د دلیل بدای چې دولت خاص توجه نه لري چې د خلکو لپاره د کار زمینه مساعده کړي. اکثر ځوانان چې تحصیل کوي د کار ځای ورته رسته مؤسسه چې کار ورته پیدا سي، چې د ځوانان مشغول سي کار ته زمینه نه دی ورته مساعد. یو علت دا دی، بل علت اقتصادي وضعیت دی، بزنس او تجارت مسایل دي چې خلک د خارجانو د راتګ او د تګ او دغو مسایل په لامله د خلکو امید نسته. او بل امنیت مسأله ده چې عمدتاً دا ډېر غټ دلیل دی، ځکه چې تجار یا خلک کاروبار کې تجاران زړه نه ښه کوي چې د دغې سې امنیت اوسنی امنیت کې سرمایه ګذاري وکړي چې د خلکو لپاره کار زمینه مساعده شي. نو ځکه د کار زمینه کمه ده، ځوانان بیکار ګرځي. نو دوی خپل نظرونه راته ویلې. له خوست عبدالله عدلیار د ټلیفون پر کرښه سره ملګری شوی. ښاغلی عدلیار، ستاسو په نظر ځینې خلک وایي چې پانګونه نه کوي افغانستان کې، په خوست کې کېدای شي هغه خوستوال چې په خلیج کې کار کوي په خوست کې خپله پانګونه کړې وي، هلته د ځوانانو لپاره د کار وضعیت څنګه دی؟ دوی کارونه موندلی شي؟ اولا لمړی کې خو تاسو ته د بي بي سي تلویزیون پښتو تلویزیون ټول اوریدونکو او لیدونکو ته سلامونه ونی کې هیلی او مینه ډالۍ کوم. دلته هم کاري فرصتونه نشته دي، کشته هم هغه په نشت حساب دي، ځکه هلته په یو لامل یې د بېکاریو او ستر لامل اداري فساد شتون دی او په اداراتو کې د انحصار شتون دی. اکثره خلک هم که په یوه اداره کې په کار ګمرل کېږي نو هغه د اړیکو له مخې ګمرل کېږي، نو دلته هم ستونزه شته دی. او بل د تجارانو په پک خبرې وکړو، تجاران چې دي هغه هم دې ته زړه نه ښه کوي چې دلته پنګونه وکړي، ځکه د که څه هم د نورو ولایتونو په نسبت په خوست کې امنیت هم بیخي ښه دی، خو تجاران د دې پر ځای چې خپل دلته په افغانستان کې پنګونه وکړي، په نورو ځایونو کې پنګونه کوي، په نورو هیوادونو کې، او د هغه څخه د دې پر ځای چې د خوست خلک مستفید شي او نور خلک مستفید کېږي. نو عبدالله خان، تاسو که په لنډ راته ووایئ، خوست کې تاسو د وضعیت روښانه کړئ چې ګواکې امنیت ښه دی خو سوداګر زړه نه ښه کوي چې هلته پانګونه کوي، کومې لارې چارې دي تاسو په باور که چېرته ځوانان مهارتونه ولري، مسلکي وړتیاوې ولري، دوی ته کار نه پیدا کیږي، څه باید وشي چې دوی کار وموندلی شي؟ یو خو دا چې په د اداري فساد له منځه وړل دي، او بل تجارانو ته باید دا کنایت ورکړل شي چې دوی دلته محفوظ دي او د امنیت په برخه کې هېڅ کومه ستونزه نه لري، دوی باید دلته پانګونه وکړي. او دا اکثره خلک هم چې په تجاران چې دي چې په خوست کې پانګونه کړې ده، مثلا شخصي روسي شخصي پوهنتونونه جوړول دي، په دې کې هم هغه کاري فرصتونه چې باید خوستوالو لپاره وای د نورو خلکو لپاره دي. مثلا که په ښوونځیو کې دي استادان دي هغه د پاکستان له هوا دي، که په پوهنتونونو کې استادان دي هغه د پاکستان له هوا دي. او یو بل خو مثال دلته دی، کلچې ډېرې کارخانه شته دي، هغه کې هم چې اکثره کارکونکي دي بل هوا دي، هغه کاري فرصتونه چې باید خوستوالو لپاره وای هغه د نورو خلکو لپاره هم. مننه ډېر زیاته عبدالله عدلیار، ولا خو سره خبرې کولې ورزو کابل ته. هلته ضیا روخان ټلیفون په ټلیفون را سره ملګری شوی. ښاغلی روخان، تاسو په خپله داسې ستونزې سره مخامخ شوي یی چې مثلا لیدلې مو دي څوک په خپله تاسو یو بل څوک مې لیدلی وي چې کار نشي موندلی؟ بلې، مننه، زه هم سلامونه وړاندې کوم ټول اوریدونکو ته. نو ما خو ډېر لیدلې د ځان په شمول باندې چې دا د تېر تحصیلي کال د ختم نه کال پوره کېږي تر ننه چې زه اوزګار یم، دنده نه لرم. نو دا ډېر نور مثالونه هم ورکولای شو، خو په همدغه ستونزو باندې باید خبرې وشي. زه وایم چې هم دندې پوره شته دي او هم کاري یا مسلکي وړتیاوې شته. مشکل لوی دا دی چې دلته د دغه مسلکي کسانو او د دندو د په ګمارلو لپاره سیستم نشته دی. سیستم باید رامنځته شي چې وکولای شي. څه ډول سیستم تاسو څه فکر کوئ چې هغه سیستم چې تاسو یادونه کوئ څنګه رامنځته کړئ چې څنګه دا ستونزه حلیدای شي؟ ګورې، دوه لارې ډېرې مهمې دي چې سړی پر بحث کولای شي. یو خو دا چې دلته له پانتون نه محصل فارغېږي
پانتون د خپل محصول لپاره هیڅ داسې امتیاز نه لري چې زه تر پرغت ورسته تاسو ته کولای شم. یوازې د صنعت پور کولو باندې خو محصول ټول تقدیم نشو. باید بیل خصوص شخصي پانتونونه چې هغه د پانګوالو لخوا جوړ شوی دي، باید داسې یو سیستم موجود وي چې دوی وکولای شي ځینې کسان یا محصلین چې دوی پارېږوي معرفي کړي ځینو شخصي یا دولتي ارګانونو ته هغوی ته دندې ورکړي. لوی مشکل چې ډېر پرې بحث کېدلی شي چې دولت رامنځته کړی هم دوی د یو سیستم په نوم باندې ټول بستونه چې دولت اعلانوي د اداري اصلاحاتو کمیسیون ته یې ورکړي، دا په دې چې ستونزې حل کړي ستونزې راولاړوي. تاسو وګورئ، زه مثال ورکوم، په معارف کې نظر بستونه اعلانېږي نه، نظر بستونه د اصلاحاتي ادارې لخوا اعلانېږي. د معارف په سیستم کې یو شخص چې د معارف مسلکي کادر دی یوازې د دغه نظر بستونه یو زیار خان. تاسو له کابل سره خبرې کړې له بعد مرغه چې خبرونه وخت مو همدلته پای ته رسیږي. له ټولو مننه کوم ګډونوال چې خبرونه کړې سره برخه لرله. راډیو مکمل راډیو خبرونه کوم په دې خبرې کوي را سره اوسې چې اوریدای شي. اوس مخه خدای مو وخت.